بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستانو. امید لرم چې تاسو بروغ جوړ او خوشحاله وي او ژوند په مزه کې. دوستانو، ډیر زیات ظلم شوی دی، زیاتې شوی دی. یو بل چا ظالمې نامعلومه افرادو قتل کړی دی او هغې نه بعد په پټیو کې غورځول د قاتلانې څوک دي او شاه ظلمی سا باسط علی سا آخر څه دشمنی وه. دوستانو، دې بارے کې پولیس څه بیان ورکوي. دوستانو، دې بارے کې ټول اهم معلومات په دې ویډیو کې شریکم او که تاسو ټول اهم معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ، مونږ ویډیو ځان سره تر اخیره پورې وګورئ. او چې کوم ملګري مونږ په چینل باندې نوي دي، هغوی دې مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ټلې نشان دی وي، تاکہ مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانۍ سره ملاو شي. دوستانو، باسط علی د بشقلی اوسیدونکو ډیر زیات شریف کاسو سکول خ په مارچن باندې لسم کې نمبر یې اخستی وي. هغې نه بعد کالج ته تلو راتلو د باسط علی خپل کور نه یوه ورځ مخکې غائب شو. مور پلار په پولیس کې ایف آی آر درج کو. هغې نه بعد دویمې ورځې باندې د هغه لاش د پټیو نه ملا شولو. دوستانو، پولیس چې کله پوسټ مارټم وشولو نو پولیس ته دا پته ولګېدله چې دې کې ډېرو زیاتو کسانو لاس دا ولې چې دغه سه د مرګ نه مخکې ډېر زیات زد کوب شوی دی. د زیاتې څه نشانونه نه دي ملا شوي، خو دا د دښمنۍ قتل په دې خبرې باندې لګېدل ولې چې هغه باندې ډېر زیات تشدد شوی و. پته نه دغه ته د کومې خبرې سزا ملا شوې. خو دوستانو، د دښمنۍ یو داسې چیز ده چې مونږ خو الله تعالی نه د تمه لرو چې الله پاک به مونږ معاف کړي. خو هغه مور پلار دا بیان ورکوي چې مونږ خو چا سره بات نه دي کړې، مونږ خو ټول عمر خیر خیر ګړې ځای کې ناست یو. مونږ چې ته داسې ځای کې اډو ناست نه یو چې کوم ځای کې د شر او شیطانۍ خبره کیږي. مونږ نه چا سره دښمنۍ وه، نه مو چا سره بدي وه، نه مو په چا سره جایداد په تنازع باندې مسله وه. نو دا مونږ باسط علی په دومره زیاتې بېرحمۍ سره آخر ولې قتل کړی دی، آخر دغه نه داسې څه ګناه شوی. دوستانو، مونږ وړه عموماً چې دا هغوی خپل کیسه په ګپ کې ورانېږي او ګپ کې دې حد پورې وران شي. زه خو یم چې دا پښتو معاشرې کې ملګره ساتن چې دا هغه ځان سره جرم ده. عموماً واقعات کې چې تاسو به ګورئ، یا به قاتل چې دا هغه به ملګری وي چې مونږ په ګپ کې وران شولو او دغه راته داسې خبره وکړه، هغه را باندې باده ولګېدله، هغې بدل مونږ واغستلو. خبرې بدل چې ګپ مه لګوي چې ګپ نشي برداشت کول. که څوک ورته روغه خبره وکړي، نن سبا دې معاشرې کې چې څوک روغه خبره وکړي، اصل خبره هغه غلطوي. غلط سړی چې څه خبره وکړي، هغه خبره اړو غلط نه وي. دوستانو، مونږ دې معاشرې باندې دې الله پاک رحم وکړي، ولې چې مونږ معاشره چې کوم خراونه ده، ولې چې یو مور پلار نه یو ګل غوندې زوی چې دا هغه تاسو بوزي اور مړ کې. نو دوستانو، دینه زیات ظلم وسوي. نو قیامت ولې اوس ضروری ده؟ ولې چې دې په معاشرې باندې، مونږ په معاشرې باندې، مونږ په ملکونو باندې، مونږ په وطنونو باندې دا زلزلې به اخر ولې نه راځي؟ ځکه راځي چې مونږ ظالم شي.